السلام علیکم دوستانو، خدای دې چې روغ او جوړ وایاست. راځئ نن په دې ویډیو کې دا طریقه درښیم چې څنګه کولی شو په C++ ژبه کې کلکولیټر جوړ کړو په سویچ کې. سویچ خپله یو کنډیشنل جمله ده یا سټیټمنټ دی چې موږ کولی شو چې یو شرط په وټاکو. نو د هغه دپاره موږ اوس د کلکولیټر د یو ساده کلکولیټر د جوړولو کار ځینې اخلو. نو د ویډیو در پای پورې سره پاتې شئ تر څو وپوهېږئ چې څنګه مو جوړ کړئ. او کوم تر اوسه زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی ضرور یې سبسکرایب کړئ تر څو موږ په خپل چینل کې هره ورځ د ورډ، ایکسل، اکسس، پاورپاینټ، فوټوشاپ او کورل ډرا او C او C++ پروګرامینګ ژبو ویډیوګانې پورته کوو. ښه راځئ په ویډیو شروع کوو. لومړی نوی صفحه خلاصو، کنټرول N په واسطه. زموږ مطلب کلکولیټر دی، نو یو دوه عدده ځینې اخلو چې د هغه عددو یا جمع توکي یا منفي یا ضرب یا تقسیم یا هم باقي مانده یا اوسط داسې څه موږ ځینې غواړو. نو هغه عملیې ور اضافه کوو. لومړی هغه دوه عددونه ځینې اخلو. ښه دوه عددونه مو ځینې ورته معرفي کړل، په میموري کې مو ځای انتخاب کړ. اوس راځو هغه اپریټر، هغه کوم اپریټر چې موږ کاروو هغه اپریټر ورته لیکو. د هغه اپریټر ځینې اخلو چې بیا وروسته موږ په عملي کې اجرا کوو. نو که هر اپریټر یې هغه دلته موږ اوس فقط یې ورته معرفي کوو چې دا د کرکټر د ټایپ دی. اوس رالو په هغه نمبرونه معرفي کړه، نمبرونه ځینې واخیستله. راځو اوس اپریشن یا هغه عملیات ور اجرا کوو چې هغه خپله د سویچ په کنډیشنل سټیټمنټ کې موږ پر اجرا کوو. اوس غواړو چې هغه هر علامه چې ده داخله کړې د هغه علامې متقابل عمل دلته ورسره وښیه. موږ څو سټیټمنټونه دلته ورته معرفي کوو.
شو لومړی کیس دا د سویچ دی خپل په ځان کیسونه لري چې هر کیس یې لکه یو کنډیشن لاس دی نو دا هر کیس یې د خپل د یو کنډیشن کار کوي مینس کاپی و پیسٹ کوئی نور به پروګرام ډېر اسانه درته راځو اخیری جمله باید زموږ ډیفالت حالت کې که دا حالتونه نه وشول نو باید ډیفالت حالت هم ورته موجود وي ډیفالت د ډیفالت حالت راوتلو وروسته به پروګرام چې که دا سویچ ته کرسر داخل نیسي لا به هم باید یو جمله ولري ځان سره چې دغه دي هغه کوم عددونه چې هلته ورته پرینټ شول هغه عددونه باید موږ ته وښیي چې دغه څه عددونه کنټرول سي کنټرول وي return type ورکړو اوس بیا رن کړو پروګرام ځای زموږ پروګرام رن شو راځو اپریټر ساین زه ورته جمع راته وکړه انټر یې کړه اول نمبر یو وارې داخل کړه بیا انټر ووهه بیا دوم نمبر داخل کړه ګوره د یوه او د دوو جمع چې ده درې ده اوس راځو دغه کوډ چې موږ لیکلی دي دا غواړو چې زه ځان غلط ثابت کړم چې ما دا غلط فهمېدم چې پروګرام موږ سره څنګه عمل کوي ګوره داسې علامه ورته داخلوم چې هغه موږ سره نشته په هلته موږ نه در داخله کړې انټر نمبرونه خو راڅه غواړي هغه ګوره ایرر یو انټر رانګ کوډ نایس ګوډ جاب خلاص ښه تر بیا ښه وخته د خدای په امان